بادیانو روغتیایی ګټه. سلام دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسیږئ. نننۍ موضوع مو د بادیانو روغتیایی ګټې په اړه ده. بادیان چې د ډنګروالي بوټی هم په نړۍ کې شهرت لري، د مدیترانۍ د سیمو یو ګل لرونکی طبیعي بوټی دی. هند، ایران، مکسیکو، مصر، ترکیه او چین هیوادونه په نړۍ کې د دغې بوټی ستر تولیدونکی دی. د لرغوني یونان او روم خلک په دغه بوټي نه د ډنګروالي لپاره هم کار اخیسته. د دې په خوراک د بلغم او سفارا په وړاندې هم کارول کېده. د خوږو ونو تودوخه ډیره ده. که چیرته غواړئ چې د دغه بوټي له نرم کوونکي ځانګړتیاونه ګټه واخلئ، نو باید دغه بوټی له داسې یو څه سره ګډ کړئ چې د بادیان د تودوخ کچه راټیټه کړي. لکه شاتو سره باید وخوړل شي. د دغه بوټی له پاڼو، جړو او تخم نه ګټه اخیستل کیږي چې د ورځې باید له 15 ګرامو نه زیات ونه خوړل شي. بادیان یو له هغو بوټو نه ګڼل کیږي چې زیاته غذایي مواد لري. څنګه کولی شو چې له بادیانو سره ځان ډنګر کړو؟ یو کیلا جوش اوبو کې د ډوډۍ خوړلو 3 قاشقې بادیان واچوئ. څو شېبې پریږدئ چې بادیان ښه جوش شي او نرم شي. دا درملنه باید لکه د چای په شان په خالي معده وڅښئ. همداشان مخکې له خوبه څښلی شئ. د خولې د بد بوی لرې کولو او یا هم د ستوني درد درملنې لپاره کولی شئ د بادیانو د پاڼې یا تخم اوبه غرغره کړئ او یا د څو شیبو لپاره څو دانې بادیان وژوئ. دغه بوټی د خوړو په ښه هضم کې مرسته کوي. بد هضمي له منځه وړي او همداشان د معدې ځینې ستونزې په له منځه وړلو کې ډیرې اغیزمن ثابتیږي. بادیان د سالنډۍ، تنفسي جهاز ځینې ستونزې، حنجرې التهاب او د ستوني درد په درملنه کې ډیرې زیاتې مرسته کوي. دا چې میکروب ضد ځانګړتیاوې لري، نو د تشو متیازو د سوځېدو د ستونزې په له منځه وړلو کې ډیرې ګټور ثابتیږي. دغه طبي بوټی د بډوډۍ، قلنج او د تور ټوخي درملنې لپاره هم کارول کیږي. دا ډول که چیرته بادیان په خوړلو کې ګډ وخوړل شي، نو سترګې د التهاب، د عمر اړوند اختلافات او زړښت له ستونزو نه ساتي. هغه میندې چې ماشوم ته شیدې ورکوي، که چیرته دغه بوټی دم کړي یا یې پوخ کړي او یا یې وخوري، یوازې دا چې شیدې به هم ډیرې شي. دغه بوټی پړسوب ضد هم دی. د ماشوم ګیډې د خوږېدو مخه نیسي. په تیره کله چې میندې لږ درانه خواړه خوري، نو ښه دا دی چې په خوړو پسې څو دانې بادیان په خوله کې وژوي او ورو ورو یې اوبه تیرې کړي. کله چې یو مور امیدواره وي، د دغه بوټی خوړل کومه ستونزه منځته نه راوړي. د دغه بوټی د مخ د ګونځې په لرې کولو کې هم مرسته کوي.